The water running emergency related, the fire emergency, the medical emergency, the rescue emergency, the disaster emergency. Zamunga first priority to come out of rescue. Our second priority to come down by Zamunga, the property of the animals or Saratis. And then a Makim Munga does his emergency. The Shampi Makim the Telichi come the Chile Mele Pionti, we are come down to the Kuridi. That's emergency. The Shampi that the first emergency was the rescue. شکر الحمدللہ ہم سکسیسفلی چکم دے دے رمنا حضرت ہم صدا برکرام ٹیم والے ٹیم دے ریس کولا ہم راغلی دی ابھی مودا شکریا دا کو چابو دے لری نا تو پیو کال بان دی جب کنا لو پتہ اپ سن کے شرکت کو واقع پیشن کامیاب ہو اتن مت سا شکریا دا کو مجھ دے رمنا تیرا میرا بھائی سنگ سے ہم سرتا تو وی شیا سے ہر قسم ایمرجنسی بھی ممبئی انشاءاللہ دے تو دل تو ساس پیو کال بان ہم تو استبل دا حضریگو او هغه د انسان وی کو د جناور وی نو دغه تاسو د صرف یو میسج در کوم سر خبرو کړی تاسو دی پلی خبر در تاسو وکړي صرف یو میسج ور کوم چې دا پیک کال نه غوړې زو کې مطلب یو سړی کال کې داسا سوریل ایمرجنسی وا په دې دوران کې پیک کالونه را روان او تاسو یو مین دوه درې منټه دا بزای شي چې دا خو جناور او انیمل وو چې د انسان او د جون خبره وی نو هغه ځا قیمتي جون ځای شي تاسو د یو پیک کال لوي دغه یو میسج دې پک کړل نو ورځ کې ډیر مهرباني ډیر مننه څنګه چې دوه وی زمګم د عوام ته درخواست ته هغه کوم چې دوه د پک کړو نه پالتو چې کوم له 11 12 ملاوي او ورکې والې ملاوي یا دا بډ کسان وی لاګې سر چې کوم د کال بيزي کېږي او ډیر کسان تا چې کوم ریل تیس وی هغه ته نقصان نه سي او اوس په دې علاقې رئیسه سره موجود دي چې دې دې شکریا ده کې بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دكتور انا ماشي زاد على ثلاث زياده كوما او دي بس ذا ريسكو ذا جارد ديمانو تكوما ذا بتكرام عظيم سيم تيم دي او شيراز خان ذا بشام دو بدير لك وقت كي دلت كي راو رسيدل او دا كوما واشي كوي تار دا وشيوا يقينا دا دير مشكل كارو او دا انسان دا ذهن نبهرو ډیر ډیر جهد جهاد او پلک ټیم کې 10 15 منټو کې دوه مونږ ته ورسېدل د بډاګرام نه د شام ټیم په 5 منټو کې ورسېدل او ډیر زیات چې ګوندې مهنت یو کړو او د دوه ټیم په دې کې ډیر زیات کوشش وکړو یقینا دا کار دا سوي چې د علاقې د وس نو دینه مخ کې علاقې خلکو کوشش کړو نو دا وو مونږ شکریا ادا کوو او علاقې خلکو په دې کې ډیر منډه ترډه وو او کوشش وکړو امید لرو ان شاء الله العزیز چې دا رنګي حدیثات چې راځي دا زمونږ رونه دي او زمونږ علاقې چې ګوندې درېسکو کارکونان دي ان شاء الله دوی به آینده بیا هم داسې پروګرام لراځي او ډیره مننه ډیره شکریا جزاکم الله خیرا کثیرا ډیره مننه تاسو د عوام او خاص کر د دې کومال کومریسکو ټیم چې کوم ځای شامل راغلي دي.